Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Granu kutun ko zemasta sub kurbana Hira Khayat ta suguri the Jawand Shama cooking show. Amit leram chikam zamunga runa khwand mun kam zena guri rokh jur baye khushala baye khpal life pa khule terawi chunke roji di rawani di almost deri khote rishwi aw da lagi pati di Allah di kitida hum pa khair mani tirishi. Granu kutun ko mung sadi Shama cooking oil boli dil ki bolya ki nola cooking oil mung balki nur shirwan zamung the kitchen hisa joda kari da hamesha pashanti khuli khuli pakhle ki gi healthy lifestyle la para hum ta su da sahi shiz intikhab zarur kawai no assalamu alaikum no shirwan singh ta su khai wa alaikum assalam singh ta su khai tik tak za bilkul khai no shirwan mata su dir pa jaldi ban enter kai zika ta su busy e kana min mana para zama asal ke mind da sire kana no shirwan yo khuwi kana roja shi بل زمونګه همیشه پښانت اوس تما رومبي پروگرام کې ویلو همیشه پښان زمونګه یو مایندر سی وی کنه هر څه په منډه باندې باندې کو پېفتاری وینو پټافټ داو کې آو کې کسهری وینو منډه هم په منډه باندې مونږ هر کار همیشه په منډه باندې کو دا ولې بس دا کې دي زمونګه ګروته داسې شي وی یا دا زمونګه بس مایند جوړ شي دا سره چې بس زړه ته زړه دا کار ختم وي او تختې کړو خا نو شیروان وګ نن پخلی کی سری دارا توای مختصر هون دی بیا وزن خپل مل مسایتا نن جی مونږ سره دی کی سټایل دی کری چکن دی او سره جی فرای کی مې دا وسره مټر باچو خدای لیک ډیفرنس سټایل دی خا دا مختلف هون دا بل مختلف ټچ ورته ور کوي کیو دی کی به دی کاچو ز ساسو پدی پخلی باندې بیا اعظم تاسو فیل واخلی خپل ټایم نو شیروان خپل ټایم واخلی او ز زم خپل ملما سایت مونږ سره ډیر خولي پرسنلټی ماشاءالله چې ز راتلم اغه زمانه ډومبه دومره اغه د ټایم پنچويشن ای سره وخت په بند ډیر زیات دي چې زه راغلی نوم په سټډ باندې خو اغه مخ کې نظام ملمناستو ښا اغه نه بعد ریاض شاه ریاض خان افریدی سوري چونکه دا غي روړ چې کم دی نو اغه شاهین شاه افریدی ماشاءالله دومره خولي کورنۍ نه دومره خولي پرسنلټی مونږ سنن را لیدي خبره ترې بم کیږي گپ شپ په لګو ټیسټ کرکټر دی اور سپورت سایت ته ډیر زیات انګیج دی کرکٹ سائٹ تا تو پوسٹ کوم چې نور کم کم ایکٹیویٹیز کی اغي چې کم دے انگیج دی یا حصہ غست دی یا شوق لري نو دا و اغي سنن خبره تر کو السلام علیکم سر سنگ ایتا سو وعلیکم السلام ماشاءالله زم ناست يم سر هم ناست خو ماشاءالله د سم راغي کلی یو خوده ټال بل دوم نه کلی پرسنلټی سر تاسو فرست اف ال ثانک یو سو مچ تاسو ز شما کوکینګ شو کی ویلکم کوم په خیر راغلی ډیر مننه جی شکریہ ها سر دا راته وای چې تاسو سر نه مراد دا دے چې یو ریسپیکټ کم تاسو جوړ شوی دی او یو ریسپیکټ کم تاسو دے یو کلی نامم دا کرکټ کې تاسو شوق ته سٹل لګیا کرکټ کوي یا ټیم سی تاسو کمی مودې نه راغلی د فیلډ ته سمره ټایم وشو جی کرکٹ ہما تقریبا ما جی سٹارٹ اکھ سے 2002 نا اکھ سے زما پہلا سٹارٹ ان دی این ڈبلیو ایف پی نو اگر ٹیم این ڈبلیو ایف پی یو ٹیم جوڑ شو خو زما جی کم بنیادی کرکٹ شروع شو ہے فاٹا نا جی جی کیونکہ آگا وہ سرچ شو ہے جن سے رچ شو ہے نو فاٹا ختم کو ہما کیریئر شروع شو ہے دا انڈر 19 نا فاٹا نا آگے پروسیس کے بیا روان ماغی 2001 کے ما فاٹا انڈر 19 کو بیا آگے مخ کال باندھی ریسٹ آف این ڈبلیو ایف پی ٹیم جو شو فرسٹ کلاس آئی کہ زما ڈیبیو شو فرسٹ کلاس ڈیر غٹ کرکٹ دے پاکستان پر لیول باندھے آگے نواز جی سے ٹیسٹ کرکٹر دے ٹیسٹ کرکٹ بھی آ ٹائم چونکہ ٹی ٹوینٹی نو نمنگ بون ڈے اور فور ڈے کرکٹ کو لو آگے سا سلسلہ رہا اور بیٹ 2002 کے زما سلیکشن پاکستان انڈر 19 ٹیم کی ہو شو پہلے ٹور زما شری لنکا تو الحمد للہ آگا اللہ تعالیٰ مالا ڈیر خرا کو آگا شری لنکا ٹور ماں ٹاپ کو ٹاپ بالر پکیر عالم اگے نہ بعد فورنلی پاکستان اے ٹیم راضی چنن صاحب پاکستان شاہین پنوں باندے مشہور دے کرے گا اگا ٹیم سیکنڈ ٹیم ای دا پاکستان اگے سرز جی کینیا تا لاڑم کینیا کے ما پرفارمنس ہو کو کینیا کی جی زمون ٹرائی نیشن سیریز ہو کینیا انڈیا اور پاکستان صحیح آئی کیم جی دا بیسٹ بولر عالم اگے نہ بعد جی ورلڈ کپ تازہ سلیکشن 2003-04 کی دا انڈر 19 ورلڈ کپ صحیح اور پہلا زل پاکستان آگا ورلڈ کپ ہو گٹ لو 20 سال بعد انڈر 19 آگا کیونکہ آگے کہ الحمدللہ آگے کم زب بیسٹ بولر آگے لے ہوں ورلڈ کپ کی نو آگے نو 2004-28 اکٹوبر ماندے ماتا ٹیسٹ کیپ ملاو شو اور ٹیسٹ موکڑا گین شری لنکا کراچی کی
ماشاءالله ماشاءالله تاسو ډیر زیات اکمپلیشمنٹ دی کامیابی ډیر زیات دی ښا ریاض افریدی تاسو نه ډومبه د سوال کوم سا سرور ماشاءالله اغیم یو خپل نوم دی یو ډیر خولي کورنۍ سره ډیر درنی کورنۍ سره تاسو تعلق ساتي اغی تاسو نه انسپایر شي وی دی یا فیملی کی بل سو داسی چاینا انسپایر شي تاسو چا نه انسپایر شي ډومبه را تا وای Actually, mung chazikum ilaki na belong kum Khyber Pashto lendi kotal da bilkul last border da Afghanistan ne chungi agi ki mung time ki dona activities no na grounds no na su khomung vyam ya wo show ko bachpan na cricket lo bim koli chungi kala ji shayad Afridi entry wo show Pakistan ke agi ya world record ke ho na vyam mung zama pada kerala ga school time ya lakhan zama lakum matam no agi lo bakola mung naturally cricket ho ho او کرکٹ کے بکلی پہ لیول باندې ٹک ٹاک روان نو موږ مام ځین کې دار اچار دې کولې شی ولې زنه شم کولې صحیح بیا زما یو مرګره وزې دې په خور خار طرف سم سټرایل انڈر 15 الحمدللہ کې زه سلیکټ شوم بیا 15 17 19 دا یو پروسس روانو صحیح نو اگلی سره موږ اوس الحمدللہ چې شاین تاسو ګورې د پاکستان یو ہیرا دا ټول ګول ہوتا ګوري الحمدللہ موږ ډېر عزت ساتل ټول پاکستان اغا جی زما کشر ور دې ټول نه کشر دی اور الحمدللہ خپل پرفارمر دا اغا چې ډېر وړو کې الله سو کالو اغا ما سره کرکټ اکیډمۍ ته دو دلته زمون په اسلام کالج کې یو کرکټ اکیډمۍ دا صحیح اغا نوم دا آی سی ایس اسلام کرکټ اکیډمۍ دا اغا چې ارشد خان وجاهت الله سی اور شفیق لالا خیبر ٹی وی باندې ټول دنیا پیژن جی نو اغا ما سره تللو ایکټیویټی الکال کا کرکټ شوق ډېر زیاتو او چونکی ډیر وړو کې ولا سو کالو همغه وی چې دا سنه سه کې خدا سوچم نو چې به های لیول بده پاکستان کې یو دا به 2015 پورې شاین شاه چرتنوم نو ځکه چې ډیر وړو کې سکول پروسس بالکل شاین شاه چرند 16 تلاړ او فټ انډر 16 ٹرائل اور غلاوی کې سلیکټ شو اور الحمدللہ غینا بتا سو گری ټول ورلد کې غینوم وکړ بالکل شاهین شاه افریدی چې کم دے خپل نوم جوړ کړي دے خپل پہچان یو خپل عزت جوړ کړي دے خا استاسو ایجوکیشن سایت تبر اعظم تاسو چې کله لو بکولا کرکټ هم کولو تعلیم سایت تم سر ڈسٹربنس نو راغله ها ډیفینیټلی ځکه چې کرکټ ډېر ډیفرنت تعلیم سره وډن په مشکله ریګولر کیږي نو مې ان میټریک پورې ټیک ټاک الحمدللہ ما میٹرک کړه د خیبر کې لندی کوټل های سکول د سرکاري سکول نو ما میٹرک کړه دي آی کې ټیک نمبر وی الحمدلله بیا اسلامي کالج تر عالم اسلامي کالج کې زما ایڈمیشن شو پاسپورټس بیسز باندې صحیح او اغه نه بعد زما سټڈی شروع شو زما فرست ایئر سیکنډ تھرد فور ز پشاور یونیورسيټي نه ما کلیر ها د سپورټس مونږ سره یو بیل خپل کوټه وی تاسو ته په اسلامي کالج کې ایڈمیشن ملو شو ماغه سپورټ کوټه باندې ملو شي وی او جی بالکل چونکہ ما تاسو ته غنه چې موږ کرکټ کو دوه هغه های لیول سټډي موږ نشو کولای خو سپورټس کې موږ ډېر وزکه چې زما 9 کلیئر شونه 10 کې زما ټور رالو پاکستان رائټ دی سلیکشن چونکہ هغه سټډي ډیسټرب کې دا خو بیا میټرک پر ودا چې ریګولر بیا مرسو یو اکتوبر 2020 30 ډیز صحیح والحمدلله زما ما سپورټس بیسز باندې و شو هغه کې هغه ما اف اے اسلامي کالج په پېښور یونیورسيټي بي او داسره بالکل ریاض رازو ساسو په خبرو باندې یو وړو غند ماخلو ګرانو غتون کو یو ورکوټه غند بریک اخلو چې تنظیمه مونږ سره یو سي ویلکم بیک ګرانو غتون کو خبره تری روانه دي سپورټس حواله سره خبره تری روانه بیا ایجوکیشن حواله سره روانه وي ګرانو غتون کو چې کلا انټروډکشن ما کولو نو زما په مایند کې شاهین شاه افریدی وو او د دې چې ما نه ما ستونه ما ویل چې د ریاض شاه افریدی به خو د دې کمپلیټلی نیم ریاض خان افریدی دی اور بالکل د دې خبرې چې څنګه د دې رور یو خپل نوم جوړ کړ دا غرنګي د دې یو خپل پہچان دی اعظم ته پوس کوم سر فاټ سایټس تاسو انګیج یې څنګه تاسو هغه علاقو سره کنیکټ یې تعلق ساتي دا غسیمی یې فاټ سره انګیج بالکل دا یو ما یو پہچان دی ٹرائبل نه ال بلونګ کوم فاټا چې موږ یو کرکټ ټیم جوړ شو زمونږ د فاټا هیستوري چې کلمې ادي کی زمونږ نوم په پکې راځي هغه کې زبرو مشرانو نوم علم خامخه زمونږ کی پی ډایریکټر سپورټس مازولا صاحب طاهر افریدی په کې ډېر مهنت کړې دي هغه زمونږ صدرو بیا چې دا فاټا نوی نوی راغلی و هغه کې موږ الحمدلله هغه موږ دونه سکسس کړو چې یو پہچان موږ هغه یو ریجن جوړ شو بیا دغه ټول ایجنسی یو شو هغه ریجن جوړ شو بیا چې 2016 17 18 کې به دا ریجن سیستم چینج شو اوس دوباره چې نوی بورډ راغلو نو دا سیستم 2014 والا بحال شو ریجن واپس راغل کرکټ جی نو هغه کې الحمدلله اوس خو چې موږ ز کوچینګ سایت ته
نو زه د اوس ټول فاټه هډ کوچ يم الحمدلله مانا دوا اف ار او ارت ایجنسی اغه انډر د ماګمانډر کار کی او زه لګیم زید اغه هډ کوچ يم ماشاءالله داس اس سټوډنټس دی کم د غریبی کورنۍ سره تعلق ساتي او اغه خواهشمند وی چې مونږه ستاسو غونډه سره کار وکړو تاسو زموږ چې کم دی یا استاد جوړ شي مونږه ټرین کړي سر ټیم جوړول سم مایند شتا یا تاسو سره ټیم سره جوړ کړی چې کم پور تاسو هیلپ اوټ کوي او بالکل چونکی زمونږ د ټرایبل لیول اسم لګ کمزوري وی د ټی سپورټس دا سپیشلی کرکټ ډېر ایکسپنسیو دی لیکن دې کې مونږ لګیو پوندې باندې ورک او الحمدلله اوس ایزی دا چې زما د خپل علاقې زه بنو تم تلی شم ډی خان دا وزیرستان تم تلی شم باجاوړ تم تلی شم دا ټول زما انډر دی دا ټول علاقان زما مخامخ لوبږي چونکی زمونږ هډ کوارټر جمرود دی سپورټس کمپلیکس دی دا ایزی وی دا ماتم ټرایل اغستل دا ډیر ایزی وی او مونږ کوشش هم دا دی چې زمونږ دی ټرایب نه لکانه چې ځکه هغه یو ډیر ټیلنټډ دی بالکل هغه مسکولری فزیکلی فټ وی هغه صرف یو بهر سیټی لایف څنګه سټایلی هغه ورته وخول دی نور هغه خپل محنت کې 100% تاسو خبره ټیک ته چې هغه کې یو ټیلنټ دی هغه سترونګ دی بل هغه مایند ډیر زر کیچ کوي یس او تاسو زه اوس کوم مثال کوم ځکه چې کوم چم فاټو نه زه واحد پہلا فاټا ټیسټ کرکټر هم هغه نه بعد تاسو ګورئ عثمان شینوار راغی چې هغه زموږ علاقې سره شینواری قابلیت سره تعلق ته هغه ټیسټ کرکټر دی بیا جی شاهین رالو شاهین زمارو ور دی هغه ټیسټ کرکټر دی مونږ سره داسې نور علاقه اندي چې زموږ فرست کلاس کرکټ کړه انګلند کاونټي کوي آی کې زبر ریحان افریدی او سمی افریدی هغه اوس اوسټرالیا اکیډمي کاونټي کوي داسې سمین ګول افریدی د فرانچایز کې لوبه کوي ملتان سلطان نسا دا نو ماشاءالله زموږ ینګ یوتم ډېر ښه ټیلنټ روان دی بل ټول نه خبره ده چې زموږ کی په باندې چې کوم حالات تیر شي سپیشل ټرایب علاقو باندې ډېر تکلیف دی دی هغه ځنه شم بیانول خو دغه سی علاقان راځي او هغه خپل اکټیویټي او مسلو کې خو دا یو ښه ساين دی او یو پیسفل میسج دی دی ورته بالکل څنګه تاسو خبرو کسا سرور شاهین شاه افریدی به تاسو یې به تاسو بل روټ مان نیم هیر شو رونه خو اند سومره تاسو ازم الحمدلله مونږ رونه یو خور او ست الله بخي زمو خور وفات شي زمانه باد خور هغه وفات شي مونږ رونه زمو سالو رونه پروفیشنل کرکټرانو لوبه کو خجی زه په خپل ټیسټ کرکټر شو شاهین شاه ټیسټ کو زم ما دورونه دی ای کیو آکاش افریدی هغه پروفیشنل ډیفرنٹ لیگز کوي هغه بنگلاديش لیگ کوي ڈھاکا لیگ کوي چاټاگاؤں کوي پڑوسی ملک ہندوستان ته تلے سنگاپور ته تلے دبئی کی لیگز کړي دي د ما بل روډ سندل افریدی هغه د کیریل ډپارټمنټ انډر 19 لوبه کړي واغې نه لوبه خوچو کی هغه ته انجری وشو د شولډر صحیح صحیح نو هغه 12 سال وخت د شولډر خو سٹل زمونږ د سلوړ کرکټران ټول ماشاءالله چې کم دې د کرکټ په ګراوند باندې قبضه کړی دا زم نوشیروان سایت ته لو هوندې زم اغي سره ګورم چې دغه پخله سمرو شو بیا راځم ریاض سره نور خبره ترې کو راځو پهل نوشیروان دار ته چې سونه پخله ساسو او شو سم پاتې بالکل ریډي دي چې کوم تقریبا ریډي دي بده کلکشن ټایم دي او زموږ چې کوم قیمه دا مټر هغه بالکل قیمه مټر تاسو ول چې کوم او چیکن چې کوم دي ها ها نوشیروان قیمه مټر خو سیمپل دي ادی کې چې ما کریم مس کړی ها کریم تاسو مس کړی نه او بل دا چیکن چې کوم دی د ریسیپی لهونه مختصر تاسو وړاندې کړئ ها ګراو کتم کدا یو دیګي سټایل چیکن دی تاسو ډیر آسان تاسو ټول مخ کې بوله پیاز یو پیالې ما چې کوم شما کوکنګ اول غشتو اي کې ما تقریبا درې دا پیاز فرای کړ هغه مخ دی فرای کړ هغه سایت تک هغه مخ خود او ما غوړو کې به ما چیکن فرای کو چې ښه چیکن فرای شو هغه پیاز چې کم دي تاسو بلندر کې مچول شي یا لاسرم تاسو کرش کول شي اوب دې کې واچو ټماټر نو چې چلکا اخوا کې هغه وړو وړو کټ کې هغه دې کې واچو چې دا خ فرای شي هغه سر د دې چې مګرینی سیا تاسو نوٹ کړئ هلدی یو ټی سپون سرمچ کې یو ټی سپون مالګ تاسو خپل ټیسټ سره پپریکا پاوډر یو ټی سپون زیرا هاف ټی سپون ګرم مسالا هاف ټی سپون او د کی چکم دی کاجو او بادام داغي پیس چکم دی یو ټی سپون دو ټی سپون او نو کوپرا چکم دا هغه به هاف ټی سپون واچو او اخر کې به چکم دی کی یو پهله ماسته واچو چې راخه فرای شي چکن وکړي په نریور وکړي دی او بیا موږ دې سره شنه دنیا او هغه سره ګارنیشینګ وکړو صحیح ده ماشاءالله د دې لوک هم ډیر خولي لګي او سپایسي سپایسي هم لګي نو ګران غتون کو نو شیروان یو پخلی او کوبل پخلی روان دي زر اعظم خپل ملما سایت ته مو سره خپل خبره ته روشوي ها سر رازم بس اوسو لګ فیملی سایت ته بر اعظم ساسو کور والا سایت ته بر اعظم کله چې تاسو کرکټ سایت ته وای س ایشوز
یا سدا سی ڈیفیکلٹیز برا علی وی فیملی سائیڈ نا ظاہر خبر دا ٹائم ورکول پکاری فیملیز لا بیا چی کلا معشومان وی اگیل ٹائم ورکول پکاری پہلا رتو وای چی دا وائف سائیڈ نا سدا سی گلی شکوی راغلی دی نا جی چونکہ الحمد للہ زمنگ والد صاحب ہم خپل لوکل سائیڈ باندې فٹ بال بھی کولو کرکٹ بھی کولو اگے ہاں. تے الحمد للہ مگر صحیح شو نو خو آو دا ایشو وا زما چکلا کیریئر کرکٹ سٹارٹ کی دونو اگے والد صاحب بیو ارمانو زبدا و چی اسلامیہ کالج تب خام خاز چونکہ اسلامیہ کالج یو برانڈ یو نم یو کالج دے دے کے پی کے اور تاریخی کالج ہو نو مگ بس سٹڈی لگ لے کولا نو بیا والد صاحب پدی کرکٹ لو وان نو مگ تا ہو سکے دوم اور مو بده زیاد ته کول خو خبر الحمدلله هغه مونږ سټډی مو سره کنټینیو ساته هغه موږ اسلامي کالج کې چې نه اول ما ته پته و چې په سپورټس باندې سیټ ملاوي دي شي نو والد صاحب ته خبر هغه والد صاحب ارمان پوره شو مونږ اسلامي کالج ته مړو وال تم سټډی مو کړه کرکټر هم جوړ شو زما خپل شوق هم پوره شو اور دو وایف سایډ نه داسې مشکل نه ځکه چې هغه الریډی ماشاءالله هغه زه چرتم تلې مول کې هغه ما سره تلې دی فیملی ما بوتلې ده نو اگے تاسو مسئلہ نو ہاں تلل رات یاد شو تاسو سمر ملکونو وزٹ پکڑی دارا الحمدللہ جس سونا کرکٹ کنٹریز دی ما ٹریولنگ کرے دے زاگے تے تم اور بار بار تلے ہم زما تقریبا 54 ملکونو کے تلے دی جو کرکٹ تھرو ماشاءاللہ منگا پاکستان کیو گرزو پاکستان دا پیخبر نہ چکم دے یو بل جتا لاڑ شو منگا چ منگا پورا زی فتح کو ماشاء اللہ دومنا کنٹریز کے تاسو ماشاء اللہ ڈیر ایکسپیرینس پہ ہم ساسو پاتی شیوی بھی دس مختلف لینگویج کے مطلب خبر ہے تری شوی چا با فرینچ وی چا با چی کم دینو انگلش وی رازم پدے حق لبان دے خبر ہے تری کوم گرانو کتون کو یو وڑے ہونی دبی مانی سو چٹا زی ممو کم بے گرانو کتون کو رازم زمونگ چی کلا بریکو شی نمونگا ہمیشہ یو بل سر ڈسکشن کو س خبری دا سی راشی چی مونگوائی چی دا مونگا تازو ڈسکس کو مطلب وای با اس مونږ ته سر یو خبرو کا زغواړم چې زمونږ کتون کې هم اغه ووري نو ریاض پلیز تاسو خبرو کا چې لانګویج پوری ما خبرې کولې کنه پوری زرا لانو تاسو خبرو کا چې داسې لانګویج وی چې آی ته مونږ هفتو هفتو باندې سوچو نه کوټې ته اوس مونږ سوایو جی ڈیفینیٹلی مونږ دا بریک کی دا گپ لگاول چې څنګه لانګویج سی نو ڈیفینیٹلی چې کاونټیز تلانم پہلا زما انګلند کې شو یورک شیر صحیح اگر جی ٹول سکاٹش تھی زیادہ تر 90% لوگ سکاٹش تھی جی جی نو انگلش کچھ کم مشکل کی انگلش ویلا گڈی ریزی دی آل تا چلاڑو نو سکاٹش ہو نو اگر بڑے ڈیفرنٹ تے تیز خبر ایک ہونے لگا ہم اردو یہ ٹپوری لینگویج کو لگا زم اردو کراچی اردو کے ڈیر فرق دے صحیح نو اگے مو تے خبر اگے ما تے ٹاو ویل نو مو دا ٹاپ کے سی کے دے نو پدی مو فی اف تا مرضی دے ٹاپوس کو نو مجدا ٹاو ویل دس نو وی دا ٹا دی تھینک یو تا وی نو دونے شارٹ کٹ کڑے دے بالکل تب ایک پہاڑی لوگ دی اور خوگ خلی دا پاکستان پا خلق کے اور دا آغاز پا خلق کے دا سی کومن ڈیفرنٹ راتو وائے تا سو سنگا خبر کچی ٹائم دیر آغا دے کنا لکا وقت نہ زائے کہ مو کنا تھینک یو آئی ویٹا سو دس ا کامن ڈیفرنٹ راتو دا ٹائم دے لگا ڈیفرنٹ خدا دے کنا چی ڈیفرنٹ خیر بین مسلم مونگ مسلم یو آغا یا نان مسلم دی خوب اخلاق اگی دیر ڈیفرنٹ دے مونگ سرا زکا چی اگوی کلچر ڈیفرنٹ دے مونگ کلچر بلے آن دے دا بیا دا دی جواب چې زه په کلاس باندې ډیر وګد ورځ ده چې دا په پالیټیکس سره هغه ډیفرنٹ کوزه به دا زموږ سره ډیر ډیفرنٹ هما ورلد کې سونه ملکونو قتل غنا او زموږ پاکستان غو نه ملک نشته دی ځکه چې دلته زه فری اف مایند زه یار دوست سره نه کې ناشته شم چیمز کله شم کاونس کله الته خلکو سره ټایم شه ځکه چې ټول کمپیوټرایز ټایم دی چې 5 منټ در کې نو 5 منټ کې به تر راځي او چې 6 منټ در کې نو دا یو کمپیوټرایز لا خو دینه موږ دا دلته مونږ ته دا فائدہ شوی سپوز کز د شو تر اعظم یا بل میټینګ د اعظم نزد بیفور 10-15 منټ پہل اعظم چې ماته سکون یو ضروری نه سنگ تا سو ویل چی 54 الموست راوند اباؤټ 54 کنټری ستا سو وزټ کړي دي زما وړاندې دی ورځو کې یو انټرویو وا نو ما سره ناستو او ګوره ګوره چې کوم وی اما سره ناستو نو مام دا کوېشن سیم سنگ تا سو نه مې کوه اینه مې کړو نو ماته وی چې آل دې کې مونږ وای چې ټایم از منی
الدی کی مونږ داسې وایو خو څنګه تاسو د اخلاق خبرو کا نو څنګه رمضان داسې رمضان بس سراغلی وی چې ام التم تیر کړي وی دا حق له باندې څنګه تیر شو رمضان دې کې بده دا خامخا خبر کوم ډېر مزدار کوشن تاسو کو جی دلته چې مونږ په پاکستان کې یا مسلم کنټری کې کله رمضان شروع شي نو مونږ ته اسپیشلی دا د فوډ وغیرہ دا ډېر ایکسپنسیو شي یس دا چې ډېر افسوس خبره دا د ما خپل لایف کې کتلې دي زما دویم کال سیزن کاونټ نو ما پروژه کې راغله د انګلند کې او انګلند آسترالیا هر ځای کې یو نیمه میاشت مخ کې دوه میاشتې مخ کې دا ټول فوډ خوراک او د مسلمانانو ته دون ارزان ورکی چې یو شی په مطلب $100 باندې هغه تعالی $80 $60 باندې ورکی دی وخت کې افسوس خبره ده چې نان مسلم خلک دی هغه زموږ سوچ کې نو موږ ولې خپل خلکو تاسو باندې سبا د ټي وي باندې ګورې دی خلکو ته آٹھ اوور کی دا دو اوور کی یس بالکل سر ہم دے حق لبان دی ماوے قدم ر پیسی توانی وائی ناٹ دی ارزانی ولینا بالکل جدی غریب خلق سار شپگونا ولاڑی دور اس پرائی کہ ڈیر خلق ما ہو گدن چھ وفات شو وفات شو بالکل اور ڈیر تکلیف جی پتہ ڈیر غٹ غدے بل تا سو چھ ٹائم خبر ٹائم ڈیر اگر ٹائم ڈیر فالو کی پوچھو کہ اگے کی دانش تے جس تا ترز وے تا اور ا رہا یا سا اگے وہ سنگی جی جی زمون دا حساب دے چھ پختانی ہو اسپیشلی پاکستان کی کزر گٹم نہ ماسر ٹولا فیملی خوراک کی ال تہ ہر یو خپل جاب کی اغل تہ جسونا جاب کی اگر جاب سر حساب سر پیسے بالکل امدا سر گران کو تن کو دا کوسچن ما ام پدری بیس پانو کو کم چیز منگا پاکستان کی سچویشن روان دے نو ما ویل چیز گورم چ سر ددی بار کی سوئی سر دشما کو کنگ شو سائیڈ نہ سسر پاری وڑ گوندی تحفہ دانو دا پلیز تسو ایکسیپٹ کی از ہوتا تو سر محتاج نئے خو بیا منگو وایو تاسو لم خالی لاس اونلی گو خیبر مل مہم یہ تاسو سر پلیز او دشما مل مہم تاسو یہ نو پروگرام ٹی سٹارٹ کی دو زدا خبر نہ کول واڑم کو سنگ اٹی ددی زل دے اغ صرف ویم ٹی تاسو پتو لگی پروگرام ٹی سٹارٹ کی دو نو مت گل صاحب ویل چی ددی توفہ دا دس ڈیٹ ما ویل خجی سنگ اچھی گل صاحب روان شو نو سر ویل چی دا بز غریبانہ نولا دل تکی ورکم مطلب ددی زل پوری ز خبر قوم چی لگ ددی مائنڈ بالکل اچانک ددی آن دا سپاٹ دی مائنڈ دا گیٹ کل چیز بدا غریبانہ نو کی ڈسٹریبیوٹ کم دا گفٹ قسم وی سر تا ملو شو دا سم سائڈ نا اور آگی چی کم دے مونگا مطلب ٹائم را کو یو جہان مرن سر ساسو دیر مان دے ودی کی خبر کم تھینک یو سو مچ شما چتا سو مالا دا گفٹ پارٹ سپانسر کو اور ماشاء اللہ ایکٹیویٹیز ہم ڈیر خراب آندی تھینک یو سو مچ تھینک یو خیبر چیز میں انوائٹ کرا ہوں اور ڈیر مدی میم خبر ہوگا اور دا لا تراغ دی دک چی مونگ پکار دی چی لک سوچو کچی مونگ تسمی لائے گی چی مونگ پڑوس کی گورو لیفٹ رائٹ گورو چی آغا سنگ ایکٹیویٹیز کی نو ڈیر خل ما کر دی وی ما الحاج ما اجن کر دی عمری کر دی خوزہ دا میں اسٹولنا بیسٹ ہے لیفٹ رائٹ سوکم غریب سڑے یا غریب تک پہلا گیت وغیرہ حج نہ ضروری آگا دی بالکل حج بات کی خبر آدھا اور دا ایکٹیویٹی پکار ہر ہوگی زم سوچو کم تاس ہوگی نو دے سر زمون ملک اور زمون قوم حالات ٹھیک تھا ڈیر مننا سر اللہ مو خوشحال اور آباد ساتا نور شیروان تا اس طرح زم کوکنگ گوشو زم تیار دی اور سر نام آئے کسچن کو جی جی پلیز سر تاسو کوکنگ کرے بالکل جی کوکنگ دائر دیکھو تاسو یغو کو زما یو ډیر زبردست کې شي دا خلکم ډیر روم خان دی زکه چې زل کله کاونټي تلاړم نو زه आवाज هم دا هغه ټیم زما نو وادو نسو نو جی چې زل تلاړم انګلند کې نو زما یو میاش کو تش اوملیټ په خول ما د ود کوکینګ پتا نو بیا ما والدې سره په فون خبر نو ایوری ډے ما نیور ډش کولو ما ته مور وی چې داو کا داو گا نو یو جی یو ټیم فون اون کو مور دا دی ورځ کې ورځ را ما جی لوبیا تیار ولا نو ما جی دا سے اویل واخ سے پورا یو ٹپکا میں واخ تھا نو دی لوبیا کے زا اویل اچو ما کانی تھی جڑی گی اس ما تے سب پتہ دی کی سب کول دی نو خ جی دا ٹپکا میں پہ ختم کڑا اویل اغا لوبیا خو نرم نو نو ما مور تو فون کو ما یار امی دا سی صاحب دے دا کو ما تے بچیا او بو کی دے شو نی میں نہ جی ودا خل کا ول بو کی واجی وہ خٹ کی جے سو شین اگے نہ واد اویل اچ نو دا یو دا خبر وا چی ما تے ٹھول مر یاد نو ما چی نہ دا لو گیا خل سن دا یو پانی اگو نو نو اگے نہ بس صرف دی پخلی کی ز چاول لک کمزور ہم نشم تیار ول نور الحمدللہ خط ٹک ٹاک ول ماشاءاللہ نو شیروان تھینک یو سو مچ ماشاءاللہ ډیر خپل پخله او شو مونږ سره او ډیر خپل گپ شپ هم لګي دو ګران کو تون کو دا ونن زمګ خبرونه راکی مونږ لا اجازه دبل پروگرام پوری تلوی الله پامان.